متي الله ویسا له 215 ورځو وروسته د طالبانو له بنده خوشي شو. د قلملارې بنسټ مشر او د پوهنې فعال متي الله ویسا له 215 ورځو بند وروسته د طالبانو له بنده خوشي شوی. د قلملارې بنسټ د پنجشنبې ورځ د لړم میاشتې په 4مه پر ایکس ټولنیزه پاڼه د متي الله ویسا د خوشي کېدو خبر ورکړی دی. د متي الله ویسا ورور عطاالله ویسا هم د پوهنې د دغه فعال خوشي کېدل تایید کړي دي. په همدې حال کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی ریچارډ بین د ویسا د خوشي کېدو هرکلی کړی دی. هغه د ایکس د ټولنیزې پاڼې له لارې د بشري حقونو ټولو فعالانو په ځانګړې توګه د ښځو حقونو فعالانو جولیا پاریسي، ندا پرواني او د پوهنتون استاد رسول عبیدي د سمدستي خوشي کېدو غوښتنه کړې ده. متي الله ویسا د مارچ میاشتې په 28مه هغه مهال د طالبانو د استخباراتو له خوا ونیول شو چې د کابل ښار له 15مې امنیتي حوزې اړوند د خوشحال خان په سیمه کې له ویس قرني جومات څخه خپل کور ته پر لاره و. طالبانو د ویسا د نیول کېدو لامل مشکوک فعالیتونه بللي دي. هغه د افغانستان په لرو پرتو سیمو کې د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانیستلو کمپاین مخ ته وړلو. د متي الله ویسا نیول کېدل پراخ کورني او بهرني غبرګونونه راپارولي وو.